Cenang ayo tuan saya inshallah cishbay welcome to my new vlog new vlog na fast vlog तो बाशा दम कोशिश की कोल्ड ड्रिंक को उबवे मौसम मूली दकने मुझे दासी इलाको न गर्म इलाको न रागली बिच दासी इस्लामाबाद रोख चेरे बट आबाद इलाको ची बिच बरान और रेज बिनु मुझे वुजो कॉर्नर बाउज जुबा दाल बिच चेरी शोर खान मकई तो बाशा और में वजह वकना दौरा क्लासी उसर रुआ तो गुरु मज़ेदार मौसम द हवा द पास पहाड़ तबखीस दल मुश्तर निस दो पहाड़ द अच्छा دا کور وینو دا هری پوټر وال کور دا درکشله فام هاوس دا خالی دي شي چوک نه دا بدنان خلک دلته کورونه جوړ کی فام هاوسونه به چې وسیږي نه دا ګورو شاته دار اختلاف تراول دیم دا پاس غر دا غر به دور زر دا علاقه ټول ډکسي کورونا پته نسته د چې سیډي چیرته مړه دا ورکاله چې دا ونني سی ولنه دا کشله قدرتی مقاماتی می خراباو دور خوشا حوالا دور خوش موسم دا کنم بس مشتی دیشی ترایزو بیماری بٹ آباد ضرورت نہیں بس اسلام آباد دا جای چه دا بیسٹ دا بیسٹ دا گرو بره دیا بیری دیا قسم بوٹی دی جنگل والا غوینی دا راول دین دا دیر آور دیم نوچه نا دالت بران خامخی کیجو موسم سوری دا رای اسلام آباد چه موش نور خبلان دیا وای چای خموش پنه خبران نستا دا تاس پر دا چرنگی بران دا خموش پر دالت تل برانی ماشاءالله زکا موش دالت دیر خوشیو دا بینی دا بران روان دا پا راجی پا موجا دین مخشی چه در ورسی شی موز بچو بیاز در خورتا سرش ایسا رایمو اچھا دل ترالو کنه موج اکثر دل ترایسو بیچینو کنه بس بیاشو منجلس بکو شا انجوی با آغا دی زرنکینی دالی پتانستا جنگنچو شا راموری مو دی جان سر لیزا کول ڈرینکس دا دزچه نیجنوش کی ویڈیو گانے جوڑے که کنه بے شایری مایری پولی تتوبا شا خدای زی بران روان دا مالا نن ولاگ جوړ کاج زتر وشوان چې موږ کور سره سایر تا درو کشلای پر فضا مقام ده اچھا لیس چې پیپسی چې ډوب کې دور خوان کیا دا ګورو تاس داسې ویډیوګانې چې جوړنو کنده جوړنو بلاګ ټایپ شبای کنه بای شو دالی پهاړ مخته نور ډیر هي چې د فموشن لاړو ګورو دا بران شوري سه دینه مخسي چې بران په موږ تیز سی و پاس لاړو موږ کور تا کنه دا ګورو چاشکی ډیر خوند کوي واړو چاشکی د کته سل بیا بولم دای برکه مو پسار دی درورا سیدلو دانته کوړه خو باز بران موږ سره سی درورا سیدا شبدان را د کراشي شی له به ورته کوي دا ګورو چې کله کور ترالو کنه یا ماوړې چې نن به موږ په خو چې شای کیشن درال دامو کیچن ولا کړه دا د بران چاشکی وینو درورا سید بران دا ماشاءالله اچھا زند په خو وړ دا ور دا وشتنه په خو چې پیاز مو تاسو ته کنه دلته مرچ ټماټر راچول لږ مالګه او بمې دور راچول یو منټ پاره چې کوکر په باندې کې ټماټر په دور کښلي غلیاسي دا مې هوښه تاو ټکلا مې راچول کړه بس دلته مې کې کور کماندي هلدي ور سره دا څه تیار مثاله دا کباب ول مثاله مې له شو راچول او بمې راچول یا را دا مې کوم کې ستوله منځلي مې ولا مې راچول بس دو 3 منټه چې کوکر څو چې د واړه د ازر په خېږي چې مزدر پاکس له پاس مدرنه اش نمبر په واچو دا زبردست اچھا مړې مو تیار کړه پیاز تر وې وسره مو تیار مړې راوړه هو زه چې کله دال په خې کن بزوي چې سره د وایټ رایس په خېمه تا 15 کې کنه سپینې وریجې پاس دال اوف اور سره سلاد مطلب پیاز ټماټر رایتا تو فن کوي دا مې یور جان ته پلیټ اچھا بیا ستر تماشام هورت ماوتله جوشی رشکی واف هو کنه زلزکا واپونو کو نن سبا چې ان شاء الله زجه چیرې بهر ملک دا چې بیا الته زواک کوایس اچھا داسې باندې ویډیوګانې ز اپلوډ کوم کنه اپلوډ کوم کمنټ چې ضرور وای اوکے جزاک الله